د افغانستان جنرال حسناجلیل رښتیا د ولسمشر نازولی وه، ولې ګوښه شوه؟ د شهید ډاکټر نجیب او ګلبدین په اړه یې څه وویل په دغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د افغانستان د کورنیو چارو وزارت د پلان او پالیسۍ مرستیال حسناجلیل له دندې د ګوښه کېدو په شپه د یک ټلویزیون له کاکتوس خپرونې سره میلمنه وه. نوموړي په دې مرکه کې د خپل ژوند یو شمېر لوړې ژورې دغې مهمې دندې ته د رسیدو او شخصي ژوند کیسې بیان کړې. دلته به د دې مرکې مهم ټکي او دغه راز د حسناجلیل د ګوښه کېدو په اړه بحثونه درسره شریک کړو. حسناجلیل څوک ده؟ حسناجلیل د غزنی د یوې سیدي اهلی تشو کورنۍ اړونده ده چې 28 کاله وړاندې په دغه ولایت کې زیږېدلې ده. ویل کېږي چې د هغې مور ډاکټره او په قوم قزلباشه ده. د حسناجلیل پلار د کمونیست پلوه حکومت له مامورینو څخه و. دوی په کابل کې د تنظیمي جګړو له اوربلېدو سره د غزنی اندړ ولسوالۍ ته ځي او اوږده کلونه هلته ژوند تیروي. حسناجلیل زیاتوي چې هلته د اوسېدو له وجې پښتو زده کړې مدرسې لوستي او د طالبانو د حکومت له نسکورېدو وروسته یې په کابل پوهنتون او افغان امریکایي پوهنتون کې د ماسټرۍ تر کچې زده کړې کړې. حکومت کې یې دنده. حسناجلیل له پوهنتون څخه تر فراغت وروسته څو کاله ځینو موسسو او دغه راز په معدن او پټرولیم وزارت کې د پالیسۍ جوړونې سلاکاره وه. د دې په وینا د وزارت وزیر نرګس نهان د وزارت د پالیسۍ معینیت ته وړاندیز کړې وه، خو ولسمشر غني ورسره د مرکې پر مهال غوښتنه وکړه چې په کورنیو چارو وزارت کې د پلان او پالیسۍ معینیت ومني. حسنا ته دا هم حیرانوونکی او هم جالب وړاندیز و، خو له ټولو اندېښنو سره دغه وړاندیز مني او د افغانستان د کورنیو چارو وزارت د لومړنۍ ښځینه مرستیالې په توګه دنده پیلوي. غبرګونونه د کورنیو چارو وزارت د مرستیالې په توګه د حسناجلیل له ټاکل کېدو سره پراخ مخالفتونه وشول. منتقدونو هغه د مارشال جنرالې د ولسمشر نازولی په لقبونو یاده کړه. حسناجلیل وایي چې له دغو لقبونو څخه د جیګرجنراله لقب ورته په زړه پورې و. له دې سره حسناجلیل مني چې ولسمشر ته نازولی و او په لوړ باور یې د یو لوی مسؤلیت ترسره کولو ته استولی وه. حسنا په دنده کې ځان بریالی وګڼه او ویې ویل چې په لس تنو کې 8 منصوبین له کاره راځي، یو مخالف او یو هم ورسره د نظر اختلاف لري. د یو شمېر شخصیتونو په اړه هم حسناجلیل د دغې مرکې پر مهال وپوښتل شول. هغې د ولسمشر غني همدلا محب او نورو ځینو څیرو په اړه مثبت نظرونه لرل. د ډاکټر نجیب الله په اړه یې وویل چې شهید ډاکټر نجیب یو رښتینی وطن دوست او ډیر ژور پاکستان پیژندونکی و. د ګلبدین حکمتیار په اړه یې د ځینو مثبتو نظرونو له ورکولو سره چې سوله یې کړې او اوس د جنګ پر ځای لفظي بریدونه کوي، حسناجلیل دا هم وویل چې مورنۍ نیکۍ یې نوموړي سره د ګډ کار له کبله اوس پښیمانه دی. د یادې مرکې د خپرېدو په سبا خبر ورکړل شو چې د ولسمشر غني ویاند صدیق صدیقي د حسناجلیل پر ځای په کورنیو چارو وزارت کې مرستیال ټاکل شوی. له دې سره ځینو کسانو وویل چې د کاکتوس مرکه حسنا ته ښه نه شوه ځکه چې سبا یې له دندې ایسته شوه. حسناجلیل بیا پر خپلې فیسبوک پاڼه ولیکل چې د صدیق صدیقي د ټاکنې موضوع له څو اونیو راهیسې روانه وه، دا ورته مبارکي وایي او د کاکتوس مرکه یې د دندې پای ته رسېدو سره کوم تړاو نه لري.